دا پټوريونو بکسره وښته ونه دا کارخانه ته وړي اے لګا دی خو راشه اے دا دی خو راشه کولاو کسې دی بګی دی کولاو هغه یو فلم دی هغه دی هغه یو بکس هغه دی اسے کورونو مانی شروع ہوگا یہ کسی دی رو رہا یہ کسی دی مات سبا مات سبا دا دیز نچار ہوگی نچار ہوگی شتا دیز نچار ہوگی شتا پتارا ہوگی شتا کن ترا واوڑے دی نا مانا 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 شاپا تی کلاو کچھ دیپا کسا یہ خواہ والا کرینا ابل وہ تختی دا ابل براونی سے دا ہو گورا سروس روڈ دے دا کور دے دا چې دا هر چا ولا کوری دا خرڅ کړی دا دا پډریان راځي دلی وایز باندې دا زه د وایس اف ایت آباد والا ممبر یم د پیج ممبر زغی ته ریکوست کوم دا ویډیو شیئر کړئ خو دې باندې کړ پډریان شروع کړي دا نو مارکیټ سره جوخت سیون نمبر اسٹریٹ تھی اسٹریٹ نمبر 4F9